خپلی کو نو یقیناً چې دای مونږ د ژوند د تک لار هغه لار به وګرځيږي چې ابي عمر عمر له دې والي او د اتفاق ګرځي ان شاء الله. د دانا الوا په دویم اعزازي مېلمنو کې کوم چې د شانګلې سره تعلق سوتي نواز خان لا زه بلنه ورکوم چې روشي او دوی هم خپل خیالات او تاثرات زموږ سره شریک کړي. تاسو په ډېر درون استقبال کې نواز خان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تولن مکے کو پروفیسر ڈاکٹر عباسین یوسف زی سے، پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز سے، نزار سے، قاسم سے اور زماد تپختنور السلام علیکم. زم مشکور ما دا امارات زمون چکم دا پختو سانگا چمن تاسو ډیر مشکور یم او خراج تحسین پیش کوم چې تاسو دا دومره خو غونډه دلته کې کیښوه. زما تعارف د شانګلې سره دی. زه خپل لږ غونډه کې تعارف وکم، ډېر ملګري به نه پیژني. اول تعارف زما لږ پیکه دی او ورپسې لږ دغه خواږه پکې. زه سیاست سره مې تعلق دی. ما د پاکستان تحریک انصاف د طرف نه قومي اسمبلی الیکشن کړی وو شانګلې نه. دا پیکا تعارف دی او چې کوم خلک ښکلی کېدو غواړي، ځوانېدو غواړي، نو د هغو دپاره تعارف دا دی چې دنیا کې په ټاپ 10 کاسمیټک او هیئر ٹرانسپلانٹ انڈسٹری کې زمونگا ہاسپٹل چین دی او هغه په دبئی کې. زما خوګورونو، ما ټولو نه مخکې خو زه د پاکستان حکومت د طرف نه او بالخصوص د پاکستان د قوم د طرف نه د امارات قوم ته د نیشنل ڈے مبارکباد پیش کوم. او یو خبره زه تاسو ته کول غواړم چې د دوی زموږ سره ډېره مینه ده او زموږ د پښتنو خوله دې قوم سره تویږي، د دې ملک په جوړولو کې دغه شوې ده. خو که چېرته ضرورت د قوم د پښتنو د وینې شي، نو زما یقین دی انشاءالله چې تاسو به د دې قوم سره ودرېږئ. زه ما دا سوچو چې زبا په دې ټول محفل کې چې خبرو وخت راشي، نو زبا رنگ کې بنګه خبرې یوازې به ټول ادیبان شاعران. خو ما سره زما ملګری نزار صاحب هم، نو لږ تسلی مې وشوه. زه یو څو خبرې کول غواړم او دا خبرې زه خراج تحسین پیش کولو دپاره غواړم چې زما سوچو یو وخت کې چې زبا شاعر جوړېږم او ما کوشش وکړو چې زبا شاعر جوړېږم، خو زه هغې کې ناکامیابه شوم او د هغه فلسفې شاته زما فکر ورسېد چې شاعر ادیب دا جوړېدې څوک نشي، دا د خدای پاک پیداوار دی. او چې د سیاستدان په حیثیت مې وکتل، نو مې سیاستدان جوړېده ډېر آسان کار دی. هر غل را پاسي او خپل زوی نه سیاستدان جوړ کړي، خو لیڈر جوڑے دا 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 اللہ تعالی فضل و کرم سرا پیدا کی. جا پجھون کی دیر اتار چڑھاؤ خودے پاک مات خول لی دخپل دا مشرانو بادشاہت نوابی اسمبلی تطل پارلیمنٹ تطل خانی او بیا داغی اتار، نو زد اللہ تعالی ما دیر شکر ادا کر چی اللہ تعالیٰ شکر الحمدللہ کی دیشی زمانہ پہ روان جوڑ شیوی. خو دغ اتار چڑھاو چی پا مارا گئی، نظمہ پلار تا زمیشہ دعا کم چی کلے زد پاکستان پہ یو ٹاپ ادارے کے چی دا دنیا کے راگی نومو آرمی بان ہال کالج چی کلے زد شانگلی نوم چی تولم نماتے بچے تا تا پتشتے چی زد تا پا دی دوم رغٹ ادارے کے ولی داخلوں پٹے خرسوں خوز پتا بانے سبق مل غڑم. میں تو غواړی چې زمانہ غټ سړی جوړ شي، ډاکټر انجینئر جرنیل.
وینا بچیا دا چرتا سوچو نکی چھ زتانا غر سڑی جوڑو زتانا انسان جوڑ وڑو نو میں ددی فرق سڑی نو ماتیو چھ بچے تیچی ڈاکٹر شی انجینئر شی جرنیل شی تب دا خپل خپل دا بچو دا کور دا بنگلی غم وڑی خوچ دا انسان شی چھ کم دا رب ضرورت تے رب تانا انسان جوڑو وڑی نو تب دا معاشری سوچ شروع کی تب گورے مالا بچی آگا جوڑی قسمت ہو زمون دا سوچی چھ مور پلار تر نکا دا رنائی دا خون کئی خو چھ کلا دا دے دنیا نلاڑ شی نو دا خون سو پاتی نشی دا سوچ زمان رسے دلو چھ کلا زمان پلار پا نہم کی پا حق رسے نماوی چھ ما تا بو سمان نار گدر سو کئی زمان پختو زمان رو رواج زمان کامیت ما تا بدا سڑی دوب سو کئی سبق خوب زوئے نو خوش قسمتی دا اللہ تعالی پا ما بنے دا اکڑا زد رب العزت دیر شکر گزارے چی پا معاشرے کی زما دا غلط و خلق و سرے چرد ناس تا پاستا اونکا اور زما ارد جیر جیر جا پیرا دا پروفیسر ڈاکٹر عباسی یوسف زی سے پشان تھے ڈاکٹر شیر محمد خان ڈاکٹر پروفیسر عبدالحمید سے رحیم اللہ یوسف زی سے محمود آیاز سے پشان تھے خلق خودے پاک زمانہ گیر جا پیرا تاو پر زدر بولی زد شکر ادا کوم او ما ہمیشہ چی ما تا چاویل نی چی کتا بیمانی اونکے تا سر مال دولت نی تا گن کپی اونکے نو کستا دا خیالی چی تبا سیاست کے کامیاب شی داستا غلط فیمی دا نو زاد خلقو تیم چی اللہ دی نکی چی پا زب پا داغت طریقہ بانی پا سیاست کی پا پارلیمنٹ کی کینم خو زخ پل رب بولی زد دی شکر گزارے تو سا اللہ تعالیٰ تمیشہ سوٹ دا سوٹ دا غیب کو شیعر بولی زدہ ما بسیع سب کے مقامی آبائی ترحاق پوری چستا دا یقین لیشی چی ددن لیڈر جو شو دے با دا خپل خپل دا خزی دا خپل دا بچو خپل دا کور دا بنگلی دا دولت فکر نوڑی بلکہ دے با دا معاشری ہوئی نزر پل رب تا دیدی سوال او دا زوالی کو دا پوری خبری زدی دا پر نکو چیز خسڑے یا زخپل تعریف کو دا زخپل دا دوی تعرف تے چی دا ادیبان دی او دا شاعران دی دا تعرف تے تعریف ندے تعریف دا دو دا دے چی دا محسنان دی لیدران دی استازان دی دا معاشرے او زچنن دا خبری کول غوڑا با نو زدو مایوس کولو تنا پیدل غوڑا با چی دا زما قام زما اولس زمو راغل ارشاد واہ واہ زندہ بار دیر اللہ دا ناریوں شوی او دا لڑا زمو پا دی قام پا دی اولس پا دی زمو چی کم پیغام پا دی شاعری کی دی پا دی دا چی سب پیغام مور کور وڑو آیا زمو دی قام دی اولس آغا پیغام واغس او کوان اغس نزد دا دوست باور رکو چی گوری مونگ استاسو پیغام اخو دا دی وجہ دا یو اتفاق زمان پا باز خبرو کیوں نشو زمان چی مایوسی کفر دے اسلام وی مایوسی کفر دے زنن تاوستا ویل غوارم او آغا قوتونو تا ویل غوارم چی دا قوتونا پا ایٹم بم پا ٹوپک تماچا قامون نشی ختمی دے دا دا تاریخ فلسفہ دا چی ننا پوری پا زور پا دب دبا بانے قومونا پا ٹوپک تماچا پا ایٹم بم قومونو خاتمہ ندشوے پا دنیا کی خو کتا سو ختمے گئے نو داغی دا گھلی بانے مکوئے چی دا خلق مونگ لگے رہے زمون ویری دوی کئی دا پختن دشمن دے پختن با ختم کی پختن دا چا پلار نشی ختمو لے پڑی دنیا کی خو کا پختن ختمی گی نو دا خپل دا پختو دا وجنا چی زخ پل رو رواج پل اجر جمعات خپل مشر کشر ایر کم نو زبا رکشم زد دوستوی چی زنن دا پاکستان غٹی داری نما سبق ہوئے دا دوبائی ٹولو نا گران ترین او دا ٹولو نا غٹ چی دا دنیا شہرتی افتا خلق زما پیشنس دی چی کل آگر آزی ما توی دا کلینک پا دی دوبائی کی دا محل دے او کدا کلینک دے
خو زما دی پر رب قسمی چې زه دی مشرانو ما ته دا ویل دي چې ته دې دنیا ته دې نه راغلې. زه عمران خان صاحب زه نن هم کاوخت یم چې زما عمران خان صاحب 1% په کرکټ کې نه خوښ. نن هم زه عمران خان صاحب سره د کرکټر په حیثیت باندې نه یم ولاړ. زما هېڅ شوق نشته چې زه د هغه سره تصویر وباسم. خو هغه ما ته د ژوند څه فلسفه او د آخرت څه فلسفه راکړې ده کوم چې زما دا محسنان ما ته راکړي. زموږ یو د پښتنو د کلچر د پاره د ژوندی کېدو د پاره د ثقافت د ژوندی کېدو د پاره پروفیسر ډاکټر عبدالحمید صاحب او پروفیسر ډاکټر عباسی یوسف صاحب یو بل هم ډېره غټه مارکه کړې ده چې د مشر په نوم باندې یو ټولنه جوړه کړې ده کمیټي جوړه کړې ده. زه زما په شان خلاصه د هغې ممبر دی پروفیسر ڈاکٹر شیر محمد خان صاحب دے سمینا قادر میڈم دا پروفیسر ڈاکٹر عبدالحمید صاحب دے رحیم اللہ یوسف زئی صاحب دے اور ارشد یوسف زئی صاحب دے شیر محمد خان پروفیسر ڈاکٹر شیر محمد خان صاحب دے دا ٹول مونگ ممبران یو او مونگا دا پختنو دا پارا چکم دے نفر خدمات کو دا بنیاد ان دوی اخیر دا دا دوی کریڈٹ دے. زا تا استاد ویل غوڑم چې نن زه په دې غم کې نه یم چې زما بچی د پېښور یا د پاکستان په ټپ ادارو کې سبق وي. زه په هر جلسه کې په هر غم خادې کې کوشش زما دی چې زه خپل بچی بوزم ځان سره. زه خپل بچو ته خپل جماعت او اجره وښیم کشر مشر ورته وښیم ځکه چې ما ته دا پته ده چې زما بچی به انجینیر شي ډاکټر شي. خو که دې پوښتن نه شو د خپل روټس زیلې پرېښوئ د خپل ځان پرېښو. نن که زه ډېر غټ سړی شوم خو زه ډېر افسوس کوم چې ما هغه وخت لیدل دی چې د مشر چې کله به د لرې نه راروانو نو کشر به ودرېد. نن کشر په کرسۍ ناست دی او دغه مشر تېرېږي تر څو چې ده سلام نه کړی نو دې سلام نه کوي. دا به موږ رکوي ټوپک تماچا وینه پیول دا موږ نشي رکولی. زه دا اوس ته صرف دا ویل غواړم چې زه پروفیسر عباسین صاحب اوم کېدی شي دوی وایي چې دی دا څه وایي. زما تعارف په دنیا کې زه نه غواړم چې زه خپل تعارف وکړم چې زه پښتون یم. زه خپل تعارف دا غواړم چې دروند پښتون یم. زه بیا یو کله ستاسو ډېر ټول مشکور یم او زه تاسو سره یو واده کول غواړم انشاءالله خپل دې استادانو سره. زما ډېره ناسته پاس سره د پروفیسر صاحب ډاکټر عباسین یوسفزی صاحب زه ډېر مشکور یم چې دې ادب دې ځینو ته بوزي. که زه چاته د پاکستان په سیاست کې د لیډرۍ په دغه کې ورسېدم او انشاءالله داسې روز به راځي چې زما په ایمانداری به قام قسم خوړی شي نو دا یاد لرئ تاسو ټول چې زما په دغه کې به کریډټ خامخا زما دې شاعران ادیبان دوی له به ورکوئ ځکه چې دوی ما ته دا لاره جوړه کړې. زه زما کوشش دی چې زه چېرته هم په یو ځای کې ناست یم په یو فیلډ کې ناست یم نو چېرته زما دا مشران دا ونه وایي چې دا کشر زمونږ کشر دی. انشاءالله پروفیسر صاحب ډاکټر صاحب ایاز محمود صاحب زما تاسو سره وعده ده انشاءالله چې زه د سیاست په کومه لړۍ کې کم ځای کې هم ناست یم کم ځای ته هم ورسېدم نو انشاءالله تعالی بېماني د قوم سره زیاتې په قوم کې تنقید انشاءالله دا زما تاسو سره وعده ده دا سیاسي وعده ده. زه کله کله د موږ سیاستدانان چې یو چې کله موږ خبرې کوو ګورې دا هم زه تاسو ته چې کله کله چېرته موږ رښتیا هم یو تاسو په یقین هم وکړئ خو ګورې موږ شل پیرې د ځان نه تپوس وکړو چې دا دې واقعي رښتیا ویل دي که دروغ ویل دي. نو دا زه ګورې تاسو سره په ایمان سره ویم زما والد صاحب ما ته د ایمانداری سبق ویل دی او ما ته به یو خبر وکړه چې بچیا په ژوند کې یو خبر یاد لره دروغ منوي. او زه تاسو ته نن ویم آخر کې ټیم کم دی چې زما ورور په پولیس کې ډاکټر صاحب ته پته ده ایس پی دی پرون مې ورته هم دا وویل چې ګورې که خبر شوم زه سرکاري کور ته نه پرېږدم نظر پېښاتم نو ما سره اوسېږي
نو بیگا ورته ویلی چې که خبر شو چې سرکاری گاڑی غلط استعمال شې دی نو ګوره ای چې تبا اولنې سره زم چې ستاد نو کرے د ریکورد لپاره او دا زما والدین زمانہ ډیره زیاته ګیله کوي او پروس کله داسې شی وو چې ما مونږ سره خبر او ما زه ګوره کزه خبر شو نو والدین ما ته وی چې ته د دوستې کو دښمنې وی چې چا ته پدلې کی چې کستارو چې ته سغلتی وو کی او تا ته پته لري نو چا ته پته لري چې ته بیا زیو شکایت کوي نو مې نه زه د قوم زموار زه د قوم لیډر یم چې زما په مخ کې اته دا کار وکړو نو احتساب به زه کوم نه چې بل څوک به کوي نو ان شاء الله زما دا وعده ده زدا خراج تحسین جنان زما په پرسنالیټی کې زما په سوچ او په فکر کې زما د پختو د بنیادی سوچ شاته دا شاعران ادیبان چې دی د دوی حصہ ده او د دوی ایجوکیشن دی نو دا زدا خبرې دې لپاره کوم چې ستاسو تعلیم او خونه غوړې چرته ځای نه ځي ان شاء الله تعالی زبیا ستاسو ټول مشکورې ما پاکستان زنده.